پیکسلیب کورس پارت 11 د پیکسلیب د زده کړې کورس 11مه ویډیو ده، 11مه برخه ده. په دې ویډیو کې به تاسو ته په پیکسلیب کې یو څه آپشن پاتې دي چې هغه به تاسو ته په دې ویډیو کې تشریح کوم. راځو پیکسلیب کولاوه چې څنګه موږ پیکسلیب کولاو کوو. نو ګورئ موږ دا کینسل کوو. نو ګورئ موږ د ښکته ټولې آپشنې دا خلاصې کړې، صحیح ده. نو دا برعکس چې کوم آپشن تاسو ته ښکاري دا لس آپشن دغه آپشن به نن په دې ویډیو کې تشریح کوو. ګوره سټارټ اخلو د درې ډاډو نه. په دې درې ډاډو چې موږ څنګه کلیک کوو، ګوره اول آپشن اس ایمیج فرام ګیلري، په دې باندې موږ ګوره کلیک کوو. چې موږ څنګه کلیک کوو موږ خپل موبایل ګیلري راوړو. دې ځینې تاسو خپل لاندې بیک ګراوند انتخاب کړئ. ګورئ موږ شین بیک ګراوند لري شو، لاندې تصویر ولګید، صحیح ده. نو دې ځینې تاسو بیک ګراوند بدلولی شئ، صحیح ده. اوس ګوره بیا په همدې ځای کلیک کوو. دلته دویم نمبر آپشن دی فول سکرین، په دې باندې موږ څنګه کلیک کوو. ګوره زموږ د موبایل سکرین فول شو، لاندې هر څه موږ لرې کړه، صحیح ده. او دلته بیا په دې کلیک کوو. دریم نمبر آپشن دی از ایمیج فرام کیمرا، په دې باندې موږ څنګه کلیک کوو. زموږ ته وایي چې تاسو لاندې بیک ګراوند چې ما اوس کوم بدل کړی دا وایي تاسو کیمرا کې نوی تصویر واخلئ کېده، یعنې د کیمرې له اړخه تاسو کېده په دې چې موږ کلیک کوو. ګوره موږ ته به کیمرا راوړي. بس موږ به بیا ګورئ موږ ته دوه قسمه کیمرې راوغوښتې چې موږ څنګه تصویر پرې واخلو. د کیمرې نه به تاسو تازه په تازه لایف عکس واخلئ. دلته کېدی په دې باندې ګوره څلورم نمبر آپشن دلته تاسو ته ښکاري ایکسپورټ ایمیج، یعنې د عکس ثبتول، صحیح ده. ګوره چې په دې باندې موږ کلیک کوو دلته موږ ته دوه آپشنه راکوي. اول فارمیټ د ایمیج فارمیټ، په دې نقطه باندې چې موږ کلیک کوو دلته موږ ته وایي جی پی جي نو ټرانسپیرسي، صحیح ده، ټرانسپرسي. په دې باندې چې موږ کلیک کوو و دا عکس جی پی جي کېږي، وایي بغیر د بیک ګراوند، او تاسو بیک ګراوند سره ثبتولی شئ، نو بیک ګراوند والا نه شئ ثبتولی، صحیح ده. دا جی پی جي راځي. او چې موږ په دې پی ان جي باندې موږ څنګه کلیک کوو، موږ سره وداوټ بیک ګراوند ثبت کېږي. پی ان جي عکسونه به تاسو کتلي اکثره دا بیک ګراوند چې شاته نه هغه ته پی ان جي عکسونه وایي. نو دلته ګورئ چې څنګه سیو کوئ. دلته په دې بل نقطه باندې تاسو کلیک کړئ. دلته ډیفالټ معنا چې په کوم سایز کې تا عکس برابر کړی یم هغه سایز ثبتېږي. که کسټم باندې کلیک کړئ تاسو چې مثال په کوم اندازه کې ثبتول ته ریزولوشن به تاسو ورکړئ دې ځای کې او دې ځای کې په هغه سایز باندې به ثبت شي. او که تاسو غواړئ چې نه لو اندازه کې مطلب کمزوری ثبت شي په دې لو باندې، او که میډیم درمیانه ثبت شي په دې میډیم باندې، که های سویې کې پکچر سیو شي نو په دې های باندې کلیک کوئ. ویری های الټرا چې کوم تاسو سیو کول غواړئ په دې ځای کې چې ټول نه ښه کوالټۍ کې ثبتول غواړئ په دې الټرا باندې تاسو کلیک کوئ. تاسو تصویر پرې په صفحه سره ثبت شي. او که تاسو پرې سیف ټو ګیلري باندې کلیک کړئ دا تصویر به تاسو سره په ګیلرۍ کې ثبت شي، صحیح ده. نو ګورئ دا عکس موږ دې ځای نه هم ثبتولی شو. په دې باندې چې موږ کلیک کوو سیو ایمیج باندې کلیک کوو، نو ګورئ دې ځای کې دا آپشن موږ ته بیا راکوي، صحیح ده. نو ګورئ دغه شیر بټن باندې چې موږ څنګه کلیک کوو عکس سیو کېږي. او تاسو بیا خپل عکس ګورئ ډایرکټ په ډایرکټ شیر کولی شئ. تاسو عکس سیو کړئ اول، بیا تاسو چې هر شي ته شیر کوئ دې ځای نه شیر کولی هم شئ. بیا چې په درې ډاډه باندې موږ څنګه کلیک کوو دلته ګوره ایمیج سایز، دا خبره موږ مخکې په ویډیو کې کړې وه. په دې باندې موږ کلیک کوو. دې ځای کې موږ چې په کوم سایز کې عکس برابرولی شو دلته موږ ته آپشن یې راکړي. موږ دې ځای نه دې اړخه برابرولی شو. که یوټیوب ته یې برابرو، که یوټیوب چینل بینر ته، که د فیسبوک کور فوټو ته، او که ټویټر ته، هر یو چې تاسو برابروئ دې ځای کې آپشن شته. او که کسټم باندې کلیک کړئ تاسو خپل دې ځای کې ریزولوشن ورکړئ ځان ته یې برابر کړئ، صحیح ده. دا آپشن موږ ویلی و. بیا راځو لاندې ګورئ دا کانټاکټ از ریپورټ بیک، دا آپشن دغه لاندې ورسره دا څلور آپشن چې کوم تاسو ته دې نه لاندې ښکاري دا ټول د انټرنیټ سره دي. ګورئ چې موږ په دې باندې څنګه کلیک کوو موږ یوټیوب ته ویسي. نو په دې دا آپشن سره موږ کار نه لرو، دا د انټرنیټ سره دي. دا څلور آپشن نه تېرېږو. په دې اباوټ باندې کلیک کول ته موږ د پیکسلیب باره کې معلومات راکوي، دې کې خاص څه نشته. راځو په د ایکسیټ باندې چې موږ کلیک کوو دا اوکې کوو موږ د پیکسلیب نه وباسي. په دې باندې هم موږ کار نه لرو. په دې باندې تاسو د ایکسیټ ګوره آر یو شور یو وانټ ټو ایکسیټ پیکسلیب، وایي تاسو پیکسلیب پرېښودل غواړئ موږ نه پرېږدو. په دې کینسل باندې کلیک کوو. د دې آپشن دا شوه. اوس راځو په دې ځای باندې کلیک کوو. ګوره موږ ته دې وظیفه همدغومره ده چې خالص په دې سکرین باندې جال راولي، صحیح ده. نو په دې کې هم څه نشته. په دې زوم باندې کلیک کوو. ګوره تاسو څومره زوم کولی شئ دغه دې ځای نه تاسو زومینګ کولی شئ په دې باندې. او په دې تھری ډاټ باندې په دې غشي باندې چې کلیک کړئ دې ځای نه هم تاسو عکس سیو کولی شئ، دې ځای نه هم تاسو عکس سیو کولی شئ. او پاتې شو بل دې ځای نه. په دې ځای باندې کلیک کوو. ګوره په ټکس باندې کلیک کوو. موږ ته وایي د خط ولیکئ، صحیح ده. ډایرکټ په ډایرکټ ټکس آپشن موږ دلته راکوي. دا موږ مخکې ټول ویلي. ګوره دا ټکس او کریکټ ډیټا باندې چې کلیک کړئ تاسو اوسنی ډیټا هلته راغلي. ډیټ تاریخ 2024 اتم 28 ګورئ 2024 اتم میاشت 28 تاریخ دی. دغسې دې ځای کې تاته ډیټ درکوي. بیا چې په دې باندې کلیک کړئ ګوره سټیکر دی، شیپ دی، فرام ګیلري، ډرا دا ټول هلته موږ په دې ټکس کې ویلو.
صحیح. دلته بل اپشن اخري پاتې ګوره په دې اپشن باندې چې کلیک کړو دلته موږ د تیار لیکل شوي خطونه دي فرض کړم دې کې که موږ خوښېږي کومه دعا خوښېږي موږ کومه لیکنه خوښېږي دې نه موږ ډایرکټ په ډایرکټ هغه راغستلی شو. او اخري یو بل اپشن درله ښیم نو ګوره دلته یو اپشن دی. اوس په دې اپشن چې موږ څنګه کلیک کړو صحیح ده نو ګوره دلته موږ ته د تصویر بیل راکړو د لاندې کوم شیپ چې د دې عکس بیل راکړو د لیکنې بیل راکړو. اوس که موږ په دې سترګه نشان باندې کلیک کړو نو ګورئ زموږ هغه د ماشومې تصویر دې ځای نه غیب شو. په دې ځای باندې ته د سکرین نه ته تصویر غیب کولی شي. ډیلیټ دې ځای نه په دې باندې ډیلیټ کېږي او په دې باندې غیب کېږي او په دې باندې لاک کېږي. ګوره دا ما لاک کړو صحیح ده. دا بېرته لکه شو کومه زه خو دا عکس چې څومره خوځوم ګوره دا موږ سره خوځېږي خو دا عکس موږ سره نه خوځېږي. دا موږ لاک کړو صحیح ده. په دې باندې تاسو تصویر لاک کولی شئ. او ګوره دغه اپشن باندې چې موږ څنګه کلیک کړو ګوره دې نه کاپي او ټو پرنټ او ټو بیک دغه اپشن یې موږ هلته ویلي دا اپشن تاسو دې ځای کې هم درکوي. نو په دې اپشن کې تاسو همدا کار کولی شئ. نو دا وه نننۍ ویډیو چې څه اپشن یې پکې موږ نه پاتې وي دا هم درله تشریح کړې. امید لرم چې پوه شوي یاست پرې. نو دا وه نننۍ ویډیو. تر بیا بلې ویډیو د الله په امان.